زما بنه نزړ پور د غلای نه و عاشقانو به جانان ژړلی نه وای او پیغمبر کلام کاته کو اخیر کې لعنتی پزړه اسلام منلی نه و او جنازه د رسول پر خلا ترې لاړله سکې پی والا قرآن منلی نه و آغا جامع شوی نوی سکیفی کی کربلا کی با اکبر لیدلی نو آغا جامع شوی نوی سکیفی کی کربلا کی با اکبر لیدلی نو او که مسجد یې علی بللی نه وای ولید کور ته به حسین رغلی نه و که بیات سوال شو علی نه کړی نه وای نیک قبر به حسین پرېښلی نه و او که علی کورتا چاور وړی نه وای کربلا کې به بیبي کور سوی نه و که علی کورتا چاور وړی نه وای مومنانو کربلا کی بی بی کور سوی نو که ظلیم لسا زهرا ژړلی نه وای ساکینه خو به ګریوان شلولی نه و یکه محسن بی بی شهید لیدلی نه وای د اصغر ګریوان به وینو سره نه وای که غصب فداک بیبي نه خستی نه وای خیمګاه ته به شمرای رخلی نه و یکه بیبي زهرا دربار ته لاړه نه وای لور زینب شام دربار لیدلی نه وای که حسین په جنازې غشي وشتي نه وای په خیمې به کبرا لاس موښلی نه و سید محمد سکیفي جرګې نه پاسته زهرا لونو قرار سات نو لیدلی حسین